د بخښونکي او مهربانه څښتن تعالی په سپېڅلي نامه د څو مهمو خبرونو سر ټکی. په ننګرهار ولایت کې د طوفان او سیلاب له امله د مړینې شمېرې لوړېدل. په دې پېښه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون 130 کسان مړه او 400 نور ټپیان شوي دي. پاکستان ته د افغانستان کرنیزو توکیو د صادراتو بندېدل. دا پریکړه د پاکستان له لورې د ګمرکي تعرفو د لوړولو له مخې شوې ده. ای تعرفه کې بلان شده سر هر کانټینر 50 لک و 20 لک و 25 لک کالدار محصول میند. درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره ستاسو پام راګرځوم له تمدن ټلویزیون څخه د دې مهال خبرونو ته. اوس هم بشپړ خبرونه. بیان محمد شفیق وردګ. د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې د حسیني ویرجنو له لورې د شورا له پاڅون څخه په پراخه توګه نمانځنه وشوه. د مراسمو ګډونوالو د حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه پاڅون یو تلپاتې جوړونکی او د لارې پرانیستونکی خوځښت وښود او د شورا ښوونځي په خپلولو یې ټینګار کړی. د محرم 12مه نیټه د بشریت په تاریخ کې یوه ویرجنه ورځ ده. دا هغه ورځ ده چې د اسیرانو کاروان له کربلا کوفې ته لیږدول کیږي. د بلخ ولایت په چمتال ولسوالۍ کې له دې ورځې په پراخه توګه لمانځنه شوې او د حسیني عاشورا پاڅون پیغام یې ژوندی ساتلی. په هغه مراسمو کې چې دلته ترسره شوي د اهل بیت ډیریو مینهوالو ګډون کړی دی. په دې مراسمو کې خبرې د شهیدانو سالار حضرت حسین رضی الله تعالی عنه پر پاڅون راڅرخي. بدون عاشورا قرآن به جهان معرفي نمی شود. تجسم قرآن اسلام کامل در صحرای کربلا که حسین از مکه حرکت کرد تا این برنامه را در اون بیابان اجرا کند، اون بیابان کعبه دلهاست. این برنامه امروزی توسط خیرین و اهالی قریه آسیاب ابراهیم خان و پیکال ولسوالی چمتال برگزار و ترتیب شده است که با جمع‌آوری نظرات در حدود 2000 نفر در اینجا برنامه ریزی شد که شرکت کنند. در تلاش هستیم که تا حماسه حسینی، مکتب حسینی را از راه های چگونه ما پیش ببریم و سربازان حسین تربیه کنیم ما علما. د مراسم و گدونوالو د امام حسین رضی الله تعالی عنه خوځښت تلپاتې جوړونکی او لارې پرانیستونکی خوځښت ښودلی او د عاشورا ښوونځي پر خپلولو یې ټینګار کړی. مکتب عاشورا مکتبی است که اگر ما مکتب عاشورا را درست درک کنیم همه مشکلات اقتصادی، اجتماعی، روانی و همه نابسامانی های اجتماعی ما رفع و برطرف می شود. لدی سره د مراسم و گدونوالو حضرت امام حسین رضی الله تعالی عنه د مسلمانانو ترمنځ یووالی لامل او د عاشورا پاڅون د باطل پر وړاندې درېدنه ښودلی دی. آزاداری تنها مربوط اهل تشیع نمی شود، این تب مربوط تمام اهل اسلام می شود. در این هر کس حق داره که این مراسم برگزار کنه و در این غم شریکی کنه. ما شعار ما این است که ما پیرو آزاد خواه و حضرت عبدالله حسین می باشیم. په پښتو، دری، اردو او عربي ژبو نوه ویل، سینه وهل او د خیرات ویشل د دې مراسمو له نورو برخو څخه شمیرل کیږي. په ننګرهار ولایت کې روغتیایي سرچینو ویلي چې په دې ولایت کې د سیلاب او طوفان له امله د مړینې شمېره 130 کسانو ته رسېدلې. دې سرچینو د ټپیانو شمېره 410 کسان ښودلې. له دې وړاندې د ننګرهار ولایت سیمه ییزو چارواکو ویلي وو د مړینې شمېره 45 او د ټپیانو شمېر بیا 300 کسانه ده. له دې سره د افغانستان لپاره د امریکا سفارت د قربانیانو له کورنیو سره د همدردۍ په ښکاره کولو سره ویلي چې په ننګرهار، لغمان او پنجشیر ولایتونو کې د سیلاب ځپلو
لپاره دی بیرنه امرسو پر چمتو کولو باختی. افغانستان په نړۍ کې د اقلیمي بدلونونو یو له قربانیانو څخه دی. د همدې بدلونونو له مخې په هیواد کې سیلابونه او طبیعي پیښې ډېرې شوې. د کارپوهانو له انده اقلیمي بدلون د دې لامل شوی چې غرونه له نباتي فرش خالی او بې وخته بارانونه وشي. په همدې حال کې د چاپېریال ساتنې ملي ادارې مسؤلین له دې ښکارندې سره د مبارزې لپاره د نړیوالې ټولنې د همکارۍ غوښتنه کوي. په تیرو وروستیو میاشتو کې په هیواد کې طبیعي پیښې په ځانګړې توګه ویجاړوونکي سیلابونه ډېر شوي دي. هغه طبیعي پیښې چې په دې وروستیو کې یې هیوادوالو ته ګڼ شمېر مالي او ځاني زیانونه اړولي دي. اقلیمي بدلون او په طبیعت کې د خلکو بېغوره مداخله او همدارنګه د هیواد غرنیزوالی د سیلابونو درې ځانګړي عوامل ویل شوي دي. د چاپېریال ساتنې ملي ادارې چارواکو په دې اړه ویلي چې د اقلیمي بدلونونو له ګواښونو سره مبارزه ګډې مبارزې ته اړتیا لري او نړۍ باید په دې برخه کې له افغانستان سره همکاري وکړي. دا ایتور ساحات نیاز به ای هست که ما بیشتر کوشش کنیم که چکدمها ساخت و ساز شود، جمع‌آوری آب باران بیشتر صورت بگیره. این یک راهکار شمی است. راهکار دومی شمی است که بیشتر کوشش شود که تقوی فرش نباتی شود، بیشتر جنگل کاری شود، بیشتر اشجار بوته‌ها اینا بیشتر در همچون ساحات بیشتر سرش تمرکز شود، برای اینکه اینا جذب آب در خاک مهیا بسازند که به شکل رناف آب چی نشه، جریان پیدا نکنه، باعث همچون سیلاب شود. کارپوهان هم وایي اقلیمي بدلونونو د غرونو نباتي فرشونه له منځه وړي او دا موضوع د دې سبب شوي چې بې وخته بارانونه وشي. دوی د اوبیزو بندونو پر جوړولو او نباتي فرشونو پر پیاوړتیا ټینګار کوي. اگر ما در یک ساحه پوشش نباتي خوب داشته باشیم، وقتی باران به هر صورتی به هر شدتی باشد، بارای پوشش نباتی که میباره آهسته آهسته به زمین میرسه. وقتی آهسته به زمین رسید، زمین جذب میکنه و او باعث سیلاب ها نمیشه، حرکت نمیکنه، آب این پوشش نباتی جلوش میگیره. عامل اصلی باران ها در سیلاب ها در مناطقی که سیلاب ها زیاد میشه نبودن پوشش نباتی است که در این مورد باید دولت توجه جدی کنه و کوشش شوه که از جنگلات و نباتات و بوته ها تپه ها آری نشوه. یک تاثیر فوق العاده مثبت بالای تمام ابعاد محیط زیستی دارد که هم از نگاه دسترسی به انرژی پاک و هم از نگاه از مدیریت آبها و هم از نگاه سرسبزی و ایجاد یک اقلیم خرد مرطوب به خاطر مراتع و علفچرهای ما و شما و حاصل قیاس به خاطر آبیاری یک پروژه فوق العاده پر اهمیت می باشد. د هیواد سیاسي کارپوهان هم وایي صنعتي هیوادونه چې په اقلیمي بدلون کې اساسي رول لري باید د دې وضعیت جبران وکړي. اگر یا راستی لاف از انسانیت میزنند، راستی ادای بشردوستی و تو حرفا را میزنند، خو نتیجه از یاد که باید کمک نید نامشه کمک نمانند، وظیفه چیزی را که خودشان خراب کنند درست کنند، خودشان سبب ازیچی شده. اگر با تعریف انسانیت در تکر نیست بشر دوستی و پار اگر راستی میگه. در پس حال که دیچی حکومتی چارواکو په کرات و په دی برخه که لنره چخه ده همکاری غختنه کرده، ده حکومت به خبر نره باید لسیاسی مسائل و پرته ده افغانستان لوله سره په دی برخه که همکاری وکری. د افغانستان سوداګر او پنګونی خونه پاکستان ته د افغانستان میوه او سبزیو د صادراتو لړۍ له درېدو خبر ورکوي. د دې خونې د مدیره پلاوی غړي خان جان الکوزي د دې درېدنې لامل د پاکستان له لوري لوړه ګمرکي تعرفه یاده کړې. ویلې دي چې په یو شمیر برخو کې دا تعرفې 15 برابر لوړې شوې. په همدې حال کې اقتصادي کارپوهان د پاکستان اقتصادي سیاست غیر اصولي یادوي، ټینګار کوي چې پاکستان له اقتصادي مسایلو د افغانستان پر وړاندې د فشار په توګه کار اخلي. افغانستان او پاکستان دوه ګاونډي هیوادونه چې ډیری مهال یې اړیکې له لوړو او ژورو سره مل وي. هغه ناندرۍ چې په دې وروستیو کې لمن پراخه شوي او اقتصاد یې هم اغیزمن کړی دی.
د افغانستان د کرنیزو محصولاتو په صادراتو له لوړې ګمرکي تعرفې وروسته او سوداګرو د حکومت په ملاتړ پاکستان ته د میوو او سبزیو صادراتو لړۍ ودروله. د سوداګرۍ او پانګونې خونې اعلان کړی چې د پاکستان له لورې دا تعرفه 15% هم لوړه شوې ده، هغه مسله چې د کروندګرو لپاره یې ګڼ شمېر زیانونه پر ځای پرېښي دي. ای تعرفه کې بلان شوده سره هر کانټینر 50 لک 20 لک 25 لک کالدار محصول میند که بسیار طاقت پرساس و ما در وجود مارکیت به این جنس فروخته نمیتانیم، بنان به می خاطر که تایی مشکل حل نشود تجارا و سرمایدارا و باغدارا جنس خود به پاکستان انتقال نمیتن. لبلوری د کروانګرو د محصولاتو راټولولو فصل را رسیدلې دی او کورنی بازارونه د دوی د محصولاتو پلور لپاره کافی ورتیا نه لري. د کروانګرو غوښتنه د خپل محصولاتو لپاره د بازار موندنه ده. خواسته از ما امارت اسلامی همی است که صادرات ما د خارج شود، بهتر است که برای مردم یک چیزی شود، خلاصه که هم د فروش برسه. فعلا که داخل از کشور فروش نیست، زیاتر روی همی کچالو همی چیزا تکیه میکنه. این وقتی که در فروش میرسه کچالوی پاکستان میرسه. ما خواست مهمیه که همکاری شده بازار جهانی یا قرارداد قد کدام کشور و کدام دولت که تا همین محصولات مردم در قیمت خوبتر در فروش میرسه. هم محل اقتصادی کارپوهان او د افغان پاک سوداګری ګډه خونه په دې اړه د پاکستان سیاست غیر اصولو یادوي، وایي د دې لړۍ په دوام سره به د دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري زیان وویني. دوی ټینګار کوي چې د ستونزې د حل یوازنۍ لاره د بدیل لارې پیدا کول ده. باندې اساس باندې د پاکستان له خوا نه دغه پریکړه یو طرفه وه او بیا په ناڅاپي توګه د دې تطبیق په دوه اړخیزه تجارت باندې منفي اغیزه جوړولی شي. فکر میکنم اگر حکومت افغانستان بتونه بالای راهی بدیل فکر بکنه و از طرف دیگه در قسمت معیاری سازی و استانداردسازی و همچنان در قسمت پروسس و پکیجینگ تولیدات داخلی ما کار بکنه و همچنان بتونه ما به بازارهای دیگه محصولات زراعتی خود را صادر بکنیم، این میتونه له دې سره تر اوسه د میوو او سبزیو د صادراتو لپاره کومه بدیله لاره په نظر کې نه ده نیول شوې، په داسې حال کې چې حکومت ژمنه کړې چې د بدیلې لارې او معیاري سړخونو جوړولو لپاره هڅه کوي. اوس هم څو لنډ خبرونه. د دوغارون پولې له لارې له ایران سره د سوداګرۍ کچه 3 میلیارد ډالرو ته رسېدلې ده. ایرانی لوری ویلی دا کچه د افغانستان ایران ترمنز سوداګرۍ لوړې کچې ښکارندویي کوي. دوی زیاته کړې دوغارون د افغانستان او ایران ترمنز ستره اقتصادي لاره ده چې د ورځې 1200 د سوداګرو موټر پرې تګ راتګ کوي. په تیرو دریو کلونو کې د افغانستان او ایران ترمنز د سوداګرۍ او اقتصاد کچه تر ډېره لوړه شوې ده. د کورنیو چارو وزارت له نشه توکو سره د مبارزې مرستیالۍ پلاوی چین ته سفر کړی. د دې وزارت چارواکو ویلي چې له نشه توکو سره د مبارزې مرستیالۍ دفتر مشر حسیب الله احمدي او د دې ادارې یو شمېر نور رئیسان او مدیران به په یوه علمي ناسته کې ګډون وکړي. د کورنیو چارو وزارت له نشه توکو سره د مبارزې مرستیالۍ پلاوی داسې مهال چین ته سفر کوي چې تېره اونۍ له نشه توکو سره د مبارزې ادارې مرستیال په هیواد کې د کوکنارو کرکلې د بشپړ له منځه تلو خبر ورکړی و. د قانون او پټرولیم وزارت سرپرست هدایت الله بدری د مس عینک قراردادی چینی شرکت له مشر سره په لیدنه کې د دې پروژې د چارو سملاسي پیلیدو غوښتنه کړې. د مس عینک چینی شرکت مشر هم په دې لیدنه کې د دې پروژې د چارو پیل لپاره له چمتووالي خبر ورکړی. د لوګر مس عینک راسپړلو چارې په 1908 لمریز کال کې له چینی شرکت سره لاسلیک شوې، خو د لرغونو اثارو د کیندلو د چارو له اوږدېدو او ناامنۍ له امله پر دې پروژې کار تر دې دمه ځنډېدلی دی. د اوبو او برېښنا وزارت له یوه شرکت سره د لمریزې تولیدي برېښنا دریو پروژو تړون لیکونه لاسلیک کړل. ټاکل شوې دا شرکت په فراه، ارزګان او پکتیکا ولایتونو کې پر دریو پروژو 25 میلیونه ډالره پانګونه وکړي. دې چارو شرونکي وایي افغانستان د لمریزې برېښنا ښه ظرفیت لري، خو دا ظرفیت د هیوادوالو د برېښنا کمک ستونزه نشي هوارولی او باید نورو سرچینو ته هم ډېره پاملرنه وشي.
د بریښنا وزارت او یو شرکت ترمنځ تولیدي لمریز بریښنا د دریو تړونلیکونو لاسلیک. دا پروژې 25 میلیونه ډالر لګښت لري او د اتو میګاواټه بریښنا د تولید وړتیا. د دې پروژو له بشپړېدو سره به په فراه، ارزګان او پکتیکا ولایتونو کې 15,000 کورنۍ د بریښنا له نعمته برخمنې شي. د اوبو او بریښنا وزارت چارسنبالی ویلي دې ولایتونو ته ځکه لومړیتوب ورکړل شوی چې د دې ولایتونو اوسیدونکي بریښنا ته لاسرسی نه لري. دغه درې پروژو چې په حدود د 25 میلیونو ډالر ارزښت لري، دغه تفاهمنامه به اوس امضا کیږي او یو بله په اصطلاح باندې موږ ته چې اوس دوی اطمینان راکړه، هغه خوشخبري دا وه چې دوی پرون موږ ته درخواست راوړ چې په 100 میګاواټو په کابل دپاره موږ بل د شمسي نه موږ غواړو چې دلته سرمایه ګذاري وکړو. د پانګوال شرکت چارواکي وایي دوی تر ټاکلې نیټې د پروژې کار بشپړولو هڅې کوي او په بشپړېدو سره به یې تر یوې کچې د برېښنا کمښت ستونزه هواره شي. او د هغوی د اعتبار په اساس باندې چې موږ باندې وکړو، نو لله الحمد موږ هم چې دی ورته تیار شولو او ستاسو په حضور کې به انشاءالله هغه تفاهمنامه نن امضا شي او ډېر زر تر زره به انشاءالله دغه خلکو ته، د دغه ولایتونو خلکو ته، نو د بجلۍ ډیر مشکل به حل شي ان شاء الله. اوس مهال په هیواد کې 50 میگاواټ لمریزه بریښنا تولیدیږي او کارپوهان په دې اند دي چې افغانستان د 222,000 میگاواټ لمریزه بریښنا د تولید وړتیا لري، خو له دې سره لمریزه بریښنا به په هیواد کې نیمګړتیاو ته ځواب ویونکې نه وي. بهتر امیز که تمرکز روی انرژی آبی زغال سنگ و گاز بیشتر شود و آفتابی را صرف جایی که نزدیک های بند آب باشند اوج استفاده شود، چون از طرف روز باز آفتاب کس استفاده از آفتاب شود و آب ذخیره شود و شب باز طرف آب استفاده شود. این میتونه که موفق‌تر و کامیابتر پروژه ها بهره‌برداری شود. اوس مهال افغانستان په زرګونه میگاواټ بریښنا ته اړتیا لري چې یوازې 40% یې له کورنیو سرچینو تولیدیږي، چې د تودوخې او یخنۍ پر مهال تر ډیره د بریښنا نشتون احساسیږي. د بریښنا شرکت ویلي د ډیرې بریښنا له تولید سره د دې ستونزې د هوارولو هڅې کوي. یو داخلي تولیدات دي چې 40% دي او بل وارداتي یا توریدي برېښنا ده چې 80% ده. د افغانستان برېښنا شرکت هڅه کوي تر څو وخت پر وخت باندې د داخلي تولیداتو د کچې په زیاتوالي سره وکولای سي د برېښنا په شته وضعیت کې مثبت بدلون راولي. له دې ټولو سره اوس مهال افغانستان په کال کې د 300 میلیونو ډالرو په ارزښت له ګاونډیو هیوادونو بریښنا واردوي. د بغلان ولایت مرکز پلخمري ښار کارتینو سیمه کې د میرمنو لپاره ځانګړې شوی دارالقرآن رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم څلورمه څانګه پرانستل شوه. د دارالقرآن نوې څانګې پرانستلو موخه د میرمنو ترمنځ د اسلامي لارښوونو خپراوی ویل شوی چې د 150 میرمنو د جذب وړتیا لري. د سیمې اوسیدونکي ویلي له دې وړاندې په سیمه کې د میرمنو لپاره ځانګړی دارالقرآن نه درلود او اوس مهال د دې دارالقرآن په پرانستلو سره کولای شي میرمنې د لویو علوم ترلاسه کړي. د بغلان ولایت په مرکز پلخمري ښار کې د میرمنو لپاره ځانګړې شوی دارالقرآن څلورمې څانګې پرانستل. هغه دارالقرآن چې د 150 میرمنو د جذبولو وړتیا لري. شعبه چهارم است در ناحیه سوم شهر پلخمري منطقه کارتنو. این شعبه را تازه باز کردیم چون در اینجا ما دیگه شعبه نداشتیم. برای رشد بخش دینی و فرهنگی خواهر است. اینجا خواهر ها میتونه قرآن بیاموزه و خواهر ها میتونه احکام خود، چون معلم هم زن است، متعلم هم زن است، یعنی دختر است. د سیمی گذر وکیل او یو شمیر نور اوسیدونکو د دې دارالقرآن پرانستل د میرمنو د پوهې کچې په لوړېدو کې اغېزمن یاد کړی او ویلی دی چې له دې وړاندې یې په سیمه کې د میرمنو لپاره ځانګړی دارالقرآن نه درلود. برای فعلا نو ایجاد شده، خیلی مؤثر است برای بلند بودن سطح ظرفیت علمی و علمی دینی طبقه اوناس، خیلی مؤثر است. نیاز داشتن از اینجا میرفتن در شهر، میرفتن در قسمت های دیگر مدرسه هایی که در شلاغ هستن، در مدرسه سقلین میرفتن،
برای فعلا در اینجا که در خود کارت نو ایجاد شده بسیار برای مردم یک سهولت ایجاد شده، بسیار کار خوب شده. د دیدار القرآن زده کړی اعلان هم وایي چې میرمنې دا ډول مرکزونو ته جدي اړتیا لري او اوسمهال دوی کولی شي په دې ډول مرکزونو کې په اسانۍ سره د دینی او قرآنی علومو زده کړه ترلاسه کړي. قبلا در منطقه کارتنو هیچ مدرسه ای نبود که دختر خانوما بیاین قرآن کریم بخوانن، آموزش ببینن، و در این منطقه الان که ایجاد شده خیلی این دختر خانوما نیاز دارن تا بیاین در بخش احکام قرآن کریم، ترجمه قرآن کریم و تجوید قرائت آموزش ببینن. نیاز به یک مدرسه داشتن که کلا خانمانه باشه و در بخش همه در بخش مختلف قرآن کریم دسترسی داشته باشه. از آن جمله ما از بخش حفظ و بخش تفاسیر قرآن کریم و بخش های روحانی و روحانی بخش مختلف داریم، به خاطر نیاز بیشتر داره. حتی میتونیم بگیم 95% بیشتر از خانم های اینجا هستن نیاز داشت. تجوید، قرآن لوستن، حسن قرآت، ترجمه، تفسیر او د قاعدې زده کړه هغه مضمونونه دي چې په یاد در القرآن کې میرمنو ته تدریسیږي. بل لور ته د روسیې بهرنیو چارو وزیر د اوکراین په کله د روغې جوړې خبرو ته چمتووالی ښودلی، ویلی دی له هر ډول هوکړې وړاندې به دوی عبارات چیړي. له دې سره د هنګري بهرنیو چارو وزیر ویلي که چیرې د امریکا په ولسمشریو ټاکنو کې ډونالډ ټرمپ بریالی شي، د اوکراین سوله ییزې خبرې به پیل شي. په ورته حال کې سپینې ماڼۍ ته د ټرمپ راګرځېدو او له اوکراین سره د پوځي مرستو د شوني کمښت له اندېښنو سره آلمان ویلي چې په راتلونکي کال کې له کیف سره به خپلې مرستې نیمۍ ته راټیټې کړي. لکه چې پر اوکراین د روسیې برید پیل شو، لویدیځ په ځانګړې توګه امریکا له پوځي مرستو سره د جګړې ډګر تود ساتلی او دا مسله تل د مسکو له اندېښنو سره مخ وه. دلته د روسیې بهرنیو چارو وزیر په لویدیځ په ځانګړې توګه پر امریکا یو ځل بیا نیوکه وکړه، وویل د اوکراین جګړه به هغه مهال پای ته ورسیږي کله چې له دې هیواد سره د وسلو مرسته بنده شي. د روسیې بهرنیو چارو وزیر د ټرمپ له لوري د جی ډي وینس د مرستیال په توګه ټاکلو ته هم غبرګون ښکاره کړی او د اوکراین په هکله یې د ده له دریځه ملاتړ کړی دی. جی ډي وینس له اوکراین سره د پوځي مرستو مخالف دی. هغه د امن غوښتونکی دی، هغه د ورکول کیدونکو مرستو د پای غوښتونکی دی. یوازې موږ کولی شو له دې دریځ حل کرلی وکړو، ځکه دا همغه څه دي چې موږ ورته اړتیا لرو. اوکراین ته د وسلو لیږدول ودروئ، له هغې وروسته به جګړه پای ته ورسیږي. له دې سره چې اروپایان سپینې ماڼۍ ته د ټرمپ د شونې راګرځېدو او له اوکراین سره یې د وسلې مرستې کمښت په هکله اندېښنه ښودلې، آلمان ویلي چې دوی به په راتلونکي کال کې له کیف سره پوځي مرسته نیمۍ ته راټیټه کړي. د آلمان 2025 کال بودیجې د مخکینلیک له مخې له اوکراین سره د مرستې کچه چې 8 میلیارده یورو ښودل شوې وه، په راتلونکي کال کې به 4 میلیونو یورو ته ورسیږي. د راتلونکي لپاره د اوکراین مالی ملاتړ د اروپایي لارو چارو او اووه ډلې د پورونو له لارې تضمین شوی دی. له دې سره د هنګري بهرنیو چارو وزیر ویلي که چیرې د 2024 کال ولسمشریو ټاکنو کې ټرمپ بریالی شي، د اوکراین سوله ییزې خبرې به پیل شي او د اوکراین جګړې په تړاو د امریکا په دریځ کې به بدلون رامنځته شي. فکر کوم د امریکا ولسمشریزې ټاکنې به د اوکراین سولې خبرو په تړاو لوبې ته بدلون ورکړي. زما په اند که چیرې ټرمپ بریالی شي، په روان میلادي کال کې به د سولې خبرو لپاره ښه چانس وي. له دې ټولو سره د روسیې بهرنیو چارو وزیر ویلي هیواد یې د اوکراین په تړاو خبرو ته چمتو دی، خو د هرې هوکړې له لاسلیک وړاندې به دوی عبارات په ښه توګه څیړي. په ورته حال کې د جو بایدن د عقلي او جسمي کمزورتیا په اړه له اندېښنو سره سپینې ماڼۍ ویلي چې د دې هیواد ولسمشر په کووید-19 ناروغۍ اخته شوی. د سپینې ماڼۍ ویاند ویلي چې بایدن د کووید ناروغۍ کمزوري نشي تجربه کولی. د راپورونو پر بنسټ
ښاغلی بایدن به دلاور ایالت ته بیرته وګرځول شي ترڅو په قرنطین سره خپلو ټولو چارو ته دوام ورکړي. دا په داسې حال کې ده چې پر بایدن د دیموکرات ګوند غړیو له لورې فشار راوړل شوی و ترڅو له ډونالډ ټرمپ سره له سیالیو شاتګ وکړي. په لومړۍ ټاکنیزه مناظره کې د جو بایدن پاتې راتلو او پرله پسې کمزورتیا سره د روان کال په ولسمشریو ټاکنو کې د ډونالډ ټرمپ پر وړاندې د نوموړي پلویتوب په بې ساري توګه لږ شوی دی. د اټکل مخې د هېواد او سیمې یو شمېر لویو ښارونو د سبا ورځې د هوا حالات کابل شین دیر شاتلس، بامیان شین چلیر وشتی ولس، جلال آباد شین نه دیر شات وشت، غزنی شین دیر شولس، کندهار شین یو چلویخ چلیر وشت، کندوز نیمه ورز نه دیرش چلیر وشت، لخکرگاه شین دری چلویخ چلیر وشت، مزار شریف شین و دیرش پینزه وشت، نیلی شین دو دیرش ولس، هرات شین پینزه دیرش یو وشت، اسلام آباد شین شپږ دېرش اووه ویشت، تهران شین اووه دېرش شپږ ویشت، دوبی شین نه دېرش درې دېرش، ډهلي باراني څلور دېرش نه ویشت او مکه شین څلور څلوېښت دېرش. په پای کې د څو مهمو خبرونو سرټکی یو ځل بیا. په ننګرهار ولایت کې د طوفان او سیلاب له امله د مړینې شمېرې لوړېدل. په دې پیښه کې د ښځو او ماشومانو په ګډون 130 کسان مړه او 400 نور ټپیان شوي. پاکستان ته د افغانستان کرنیزو توکو د صادراتو بندېدل دا پریکړه د پاکستان له لورې د ګمرکي تعرفو د لوړولو له مخې شوې. ای تعرفه کې بلان شوده سره هر کانټینر 50 لک او 20 لک او 25 لک کالدار محصول مې درنو لیدونکو دا وتر دې مهاله څو مهم خبرونه لملتیا څخه مننه تربیه کې چاره.